choose whatever you want. ته چې څه غواړې نو خوښ که پکې. ته چې څه غواړې نو خوښ که پکې. It's none of my business. دا زما کار نه دی. دا زما کار نه دی. It's very thoughtful for you. دا ستا دپاره ډیره د غور خبره ده. دا ستا دپاره ډیره د غور خبره ده. Listen to your elders. د خپلو مشرانو اوره. د خپلو مشرانو اوره. I am slightly hungry. زه لږ وږی شوی یم. زه لږ وږی شوی یم. Don't be so excited. دومره هیجانی کېږه ما. دومره هیجانی کېږه ما. Have some patience. لږ صبر کوه. لږ صبر کوه. I am very familiar with him. هغه زما ډیر اشنا دی. هغه زما ډیر اشنا دی. May I go out please? آیا زه بهر ته وځم؟ آیا زه بهر ته وځم؟ Are you ready to go? آیا ته تلو ته چمتو یې؟ آیا ته تلو ته چمتو یې؟ Everybody makes a straight line. هر څوک نیغه کیله جوړی. هر څوک نیغه کیله جوړی. Can I come to your office? آیا زه ستا دفتر ته درتلی شم؟ آیا زه ستا دفتر ته درتلی شم؟ Have you had good lessons? آیا تا ته ښه سبقونه درکړی شوي دي؟ آیا تا ته ښه سبقونه درکړی شوي دي؟ Hurry up, we have to go. زر کوه مونږ له به تلئ. زر کوه مونږ له به تلئ. It was a mistake. دا یو غلطي وه. دا یو غلطي وه. It happened by chance. دا اتفاقاً وشو. دا اتفاقاً وشو. Did he come to school today? آیا هغه نن ښوونځي ته راغلی و؟ آیا هغه نن ښوونځي ته راغلی و؟ It's time to go to sleep. د اوده کېدو وخت دی. د اوده کېدو وخت دی. Do you have a fever? آیا ستا تبه ده؟ آیا ستا تبه ده؟ Apologies from the whole class. د ټول ټولګي د اړخه بخښنه غواړو. د ټول ټولګي د اړخه بخښنه غواړو. Everyone repeat after me. ټول ما نفس تکرار وکئ. ټول ما نفس تکرار وکئ. Are you feeling unhappy? ته خفه یې. ته خفه یې. Are you feeling comfortable? آیا ته مطمئن یې؟ آیا ته مطمئن یې؟ It's time to brush your teeth. دا د غاښونو د صفا کولو وخت دی. دا د غاښونو د صفا کولو وخت دی. How is your day? نن ورځ دې څنګه وه؟ نن ورځ دې څنګه وه؟ Let me introduce myself. پرېږده چې زه ځان معرفي کړم. پرېږده چې زه ځان معرفي کړم. May I introduce myself? آیا زه خپل ځان معرفي کولی شم؟ آیا زه خپل ځان معرفي کولی شم؟
I would like to introduce myself. زه خپل ځان معرفي کول غواړم. زه خپل ځان معرفي کول غواړم. I owe you a great deal. زه ستا ډیر قرضدار یم. زه ستا ډیر قرضدار یم. It was my pleasure. دا ما د پاره د خوشحالۍ خبره وه. دا ما د پاره د خوشحالۍ خبره وه. You deserve it. ته د دې مستحق یې. ته د دې مستحق یې. I am feel so sorry. زه ډیر پښیمانه یم. زه ډیر پښیمانه یم. I'm afraid to inform you. زه تا ته په ویلو یریږم. زه تا ته په ویلو یریږم. Anytime if you need to talk. که چرته هم تا ته د خبرو کولو اړتیا یي. که چرته هم تا ته د خبرو کولو اړتیا یي. Just call me. صرف ما ته فون کوه. صرف ما ته فون کوه. I'm sorry to hear that. په دې اورېدو سره خواشینی شوم. په دې اورېدو سره خواشینی شوم. Are you available on the 6th? آیا ته را سره په شپږمه نیټه میلاویدی شي؟ آیا ته را سره په شپږمه نیټه میلاویدی شي؟ Let's meet on Sunday. ځئ چې د یکشنبې په ورځ ملاقات وکړو. ځئ چې د یکشنبې په ورځ ملاقات وکړو. I will be there at that time. زه به په دغه وخت دغلته یم. زه به په دغه وخت دغلته یم. How is your family? خاندان دې څنګه دی؟ خاندان دې څنګه دی؟ Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.